د یار غم ما ته خوند خیساین دا زل خپل سلسله اخستایم اوس د نه خود دا مایوسی زار وک آیا په ځان خان دا یقین سره چې هغه تا ته پتلی پوره تر پریوزی اوړ ته خود دا د کامیابی ولله چې دوره کوشش کا چې تا ته نمبر پیدا ک اوسې ترقیاتی فند راشي بیا به دې پته وکی بسم اللہ الرحمن الرحیم عزت مندو فرمان مروت دی مروت کمیونٹی آواز پیج سرا عزت مندو نن بمڑ خبرے کو خام خابہ کو حق لرو میڈیا دا زادہ دا علاقہ عثمان خان ترا غلی یو نن مو دلتا دا ساد اللہ خان مروت دے بچکنا منزو اسی دن کا تعارف محتاج نہ دا الیکشن پہ حوالے سرا اول خمر خراج تحسین ٹولی ادارو سرکار ادے عوام ادا کو چیر خوشگوار ماحول چی تیر سو بعض علاقوں ہو اونچ نیچ رال ہو بار الپا مرا غم زدہ یو نو عزت مندو یقیناً لکا مر دلتا دے خانان و سرا اس موجودہ دست راس او مختہ د ماضی چکو مولا آد جمعیت علماء اسلام سرا مطلب د وابستہ و سیاسی لیول باندے ڈاکٹر سعداللہ خان مروت دے بچکنا منزو نو ایک سر بمرا بازاب تا خبریں کو خو عزت مندو تے خبر و نمک شی دے سمت اللہ پر لکھیل یو شیر ریاض سے وائے چی دیار غما ما تا خوند خستہ ندا ضلع اخبل و سلسلو اخستہ عزت مند مشرا مردہ وایو چی خانان و سردا ضلع تا ڈیر لو کوشش کو بڑ چڑی سا دے واخستلا یقیناً ثابت دے کل دا پٹا خبرہ ندا نو دا تیر تا مسجد چې ولله جمعیت علماء اسلام سره ولل او دین ته خانانو تر اطلاق دا سفر تا سرنګ لکه دا فیصله تا سرنګ وکړه فرمان اور اول خو زتا سو مروت کمیونټی ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو رالو سپیشلی ډی خان تا او مشت مدا قیمتي ټیم روباس تاسو ډیر ډیر مننه ډیر ډیر شکریا تاسو د جمعیت په بارے چې خبره وکړه چې تاسو جمعیت نه خانانو ته څنګه رالو نو اول خو به زه دا وایم چې موږ وټ خانانو ته مخچه نه ورکړای او بلکې ښه کلک مخالف یولو خو چې کله شام انعام الله خان منسٹر سو او د چې کوم پرفارمنس په دا کلو په علاقو چې وکړو نو مطلب دا دز دا یہ پرشی اٹکاؤں چے چونکہ دا نوائے کاسو خوئی غبا وجود چے دو چو چھوڑا کارونا اکھڑو او زمائیں چے دا سے کلائے بنی چے پوئی وہ ہری وکلی چے دو درے درے چلور چلور ٹی بیلونا نہیں کڑی سکولانے اکھڑلو نرسنگ سکولے راوڑو مطلب دادا چے دلتا پا لکی ڈسٹک چے خدای بلا کارونا اکھڑو خود ماشاء اللہ ڈیکشلا پرفارم کو زدہ دا خبرونا یقیناً متاثر ہوں دوما خبره تاسو د جمعیت وکړله جمعیت موږ مطلب دا ده چې مذهبي پارټۍ ده زه د علماو او د طالبانو چې کوم دین سره وابسته خلک دي زه یقینا قدر په نظر سره وته ګورم عزت په نظر سره وته ګورم دو سره چې کوم وخت یې دل دا ده داسې دا لکه تاڼې خټې چې کوي پوس لیکن دو چې کوم کنسنټریشنی هغه په یو کسانو باندې چې کومې دو خاص کسانی نور کسانو ته دودا سے خاص توجہ نہ ورکئی اس دن خود دا مایوسی زار وک آیا پزیشان خان دا یقین سره چا وتا ته پتلی پورا تر پریوزی یار عزیز دا مای چ اول خو ز زیشان خان پر شی اٹکاو زکا چ دا نو سیاست دان دا بیا د خپل ته نظر اغلای او نو خلکو ډیر کم سوچي زکا چ ہمیشہ دے پر سوچ زیاتی جی ایکسپیرینس سره زیاتی جی د چ کوم رول ادا ک کنه زیشان خان زدا وایم چې دا یقیناً دا با چې لږ ټیم تیر کی دا به ډیر مختلاټ سی ګوره مخچه چې چورې الیکشن را غلی دی الته به چې کوم کسان دی تر اتل نو مطلب دا چې لا با چا په خلی باندې او لا با دو خپل دغه سوچ وو موږ سره چا رابطه نه کړي چې را تاسو موږ ته ووټ راکو خپل بذات خود موږ سره لیډر رابطه نه کړي بل چا به کول ایغه په خلی باندې موږ ووټ نه ورکاو زیشان خان ما نمبر هم پیدا کړاو ما ته په خپل ټلیفون هم کړای دا ما سره خبره کړې دا بیا ما سره ملاو سلای هدا یی غن آباد مطلب دا زدن سټیسفاید سن پس ما مطلب دا سره اوس ته بیا دا یقین په دبان سره اوړ ته خدا د کامیابی ولل چې دور کوشش کاوه چې تات نمبر پیدا ک اوسې طرح کیا دی فند راسی بیا به پته وکی یار جی ما خو امید تا چې ان شاء الله کوي به
اگر بیان کاو دا 25 سال زندگی مو تیر کړی دا دا مو مختلفو کسانو باندې اعتمادونه کړی دی دا یو اعتماد مورا په دهو وک کده صحیح نک پرفارم مخته چې بیا الیکشن راځي ټیک تا مال طرف بد تش مسله یلا بنئی خو ډیر کسان به بیدا سي چې د تب بیا ووټ نه ور کوي نو دا مسله به په دستور دغه سه الجاوي ایشام خان ډیر زیات کارونه وکړي یقینا د ټوله دنیا ته پته ده چې زیات کارونه ایشام خان کړی دی خو خلک هم نه ګیله مندي دې په حواله سره ته سوای یار جی زب دوں چې احسام خان نہ خو مر دور توقع مخش نہ ہوا دائب دور پرفارم کئی چې کوم د پرفارم کو نو مطلب دادا چې گورا نوائے سڑائی چې فلٹر آجی کا نا ہر شاعل تجربے سردہ کیجی نوائے سڑائی چې مارکیٹ ترائے سی آگا خام خام مطلب دادا چٹھے مخلی جان پوئی جان پوئی کیجی با نو دا چونکہ نوائے سڑائے وہ ٹوٹل کنسنٹریشن دپ فنڈ باندھے ہو دلتا بخام خا دنا دا سے کوتیاں غلطیاں سلی خود گو کی سونا بدا اس دقی ان شاء اللہ مخت کبیا پنجکا لارات لل دیر سزدائی نو دا سے ٹریننگ سکول ہونا دا ایکسپرٹ کا سان ہم ناسی بد غیر پالٹے چ ناسی پانچ پانچ سال ٹریننگ کی جی لکئی ضلع ہو پاس ماندہ ضلع ہو چاہا ڈیر بیک ورڈ علاقے پچھے پرتی دی چھو بو انتظام انہوں نے نستی خانہ نو بیدا سے ہتائے نہ تھا کوم سارا چھ دو یو نان ایکسپرٹ کا سر نو ایک سر واخ لی دی گور نان ایکسپرٹ کا خوبہ نہ خلو کنا گور خبر دادا فرمان خان چھ دا سے ست لا وہر حکومت چار چھ کوے دا چا مور نہ چھ نیز دکڑے دا چھ نبی کسان بت خام خارا ولیا گورا میون خان و دا سے دا چھ آگا تقریبا ایٹی اباؤ دا انور خان دے دغه سے دا آگا مطلب دا چھ آگا ایجٹ دا سلیم سیف اللہ خان چھ کم دا آگا ہاں دغه شاید دا نو دو بنوی کسان دھرا ولئی جمعیت علماء اسلام ہم دغا سی کہنا چھ نو ایک اثر پیدا کی چوک پچا متفق کیڑی نہ نو دین بھی خلق گلئی چھ تائرہ مفتی انور صاحب را وسط یا دے فلان را وسط نو تنقید شکار دو ولی بیا یار جی آگا خبر دادا چھ آگا جمعیت چھ کم دکھنا آ صرف ووٹ پر شریعت غاڑی آ صرف بس دغی ونا ریادا چھ دلتا اسلام دا دلتا جنت تا دلتا دوزخ تا نور کسی نستا بچے خانانو نا خلقو دا تا وکوئی چھ تبیا پرفارم کیا تبا چھ کوئی ڈیلیور کوئی با مختب ڈیلیور کیا چھ ڈیلیوری سسٹم بندی جی نو مطلب دا دا کار خرابی جی نو دا خو بخام خا کئی نو زدا وای چې زیشان خان ته څه پیغام ورکوي چې دا کوم بدای سرنګ فالو کوي سرنګ پرفارم کوي چې دا تجویز تاسو سره پروپوزل ستدي یار جی ز خدا وائیں کنا چھ گورا چھ ہر ہر یو کار چھ تو صحیح طریقے سر کوے کنا نو یہ دے پارا مطلب دادا چھ تبا مختلف لیول باندھے سوچ ہوتا کوے چیر تو خامیانے دی اخیمہ خامیانے بدور کئی سرنگی تا تا پتا دا چھ مفتی انور صاحب ہم نوائے وہ او شامی نمولا خان نوائے وہ عوام دوڑ باندھے اعتماد ہو کر سد چھ عوام غلطی کہ دو غلطی یار جی بتاؤں کہنا چھ گورا دا ایشام انعام اللہ خان خو چکم چارے اکڑے کنا کدائے قبضہ نہ رغیر بل نہ رغیری دچارے رغیری پار کلی چھ رغیری دا ٹھیک تا چھ دنا بدا سے سلی چھ مطلب دادا چھ وہ تو بے چار کڑی او لس کا سان بمروری خو واڑو دنیا تو خسڑائے چارے نسی کا ولا کہ داسی دا چارے دا سے طریقے سر کڑی چھ اگا چارے پہ صحیح جیو با جیو باندھے نہیں کڑے خدا بد چھ زد لا چھ خپل مفاد و پارا نہیں دغا سے کڑی بلکہ مطلب دادا چھ نوائے سڑائی چی خام خا غلطیاں وہ نہ کیجی باقی پات اصلہ مولانا انور صاحب والا مولانا انور صاحب خود رے کل اوتل زخپلا اور سر ملا وسل آئیں دے فنڈ پا والے سر ما دے سر خبر اکڑے دا دے ہر واری ماتا دا جواب را کڑائے دا چھے ماتا پی ٹی آئی وال فنڈ نرا کئی گورا دا خو ما عقل ناخلی بلکہ زوائی چھا عقل بیا نو آخلی چھے یو ایم این اے دائی وائی چھے ارا ماتا اینوال ترقیاتی فنڈ نرا کئی کبھی دائی وائی چھے خام خا دا دوالا خبر صحیح چھ ماتے نرا کئی نو بیا خو پکار دا مولانا صاحب چھ تپ درے کالو چھ تو اینوئل بجٹ نہ مندوے دورت مطلب دادا خپل جان سے کمزور آئے خو بیا خو پکار دا چھ استعفا کا گورا شام انعام اللہ خان تا سرا پہ وہ ٹائم باندھے پاس لائے دا اگ ایم پی اے دا تو ایم این اے گورا یو ایم این اے دے درے ایم پی او برابر دا پورا ڈسٹرک برابر تا تو فنڈ راضی دگا چتوا چھ ماتا روپئے نہ ملا ویڑی خود درے کالا خود بیا قوم توان ورک بیا خو پکار دا ریزائن وکا تا پہ جی ببل کا سرائے سی چھ بلکہ سرائے سی آگا کہ دیسی فنڈ راری نو صرف دا قوم تو کو ضرورت پیدا کی جی کنا چیر تب روڈ خرابی چیر تب بچا سکول نہیں چیر تب بچا ٹیوب ویل نہیں وہ بہت ضرورت پئی احسام انعام اللہ خان پہ ہر کلی چھ دو درے درے ٹیوب ویلوں نہ کہی تو یہ نسے کولا ہے پکار دا چھ قدرے تو نسے کولا ہے خو یوخ کوائے سے کن ایک حکومت وہ وزیر اللہ آلتا ناس وہ دو حکومت ہے خو مو اختلاف چھو
نو دای بخام خا په کمزور ہے وزکه چې یالته پالټی یقینا خدا تا حقیقت تا چې لکه این ویل ڈیولپمنٹ فنڈ خورتا یار جیز دا نو چې مطلب دادا چې و دو دای په اسلام انعام الله خان ور ټیک تا دای فنڈ نسی را را ولا یغه ور چاري دای نسی کولای خدا خو پورا ڈسٹرکٹ چې بزوای چې دای وشي کنه کوم ته دای وشي جره لا می دلته روډ جوړ کړای دا لا می دلته سکولان کړی دی لا می دلته ټیبلونه چاته کړی دی چې خو به دور دکړی درې کال اوتل کنه چې مطلب دادا چې چ چارې کړي یا چار دی دا وشي